السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ مخترم و گران و طالبان و رازی چی دنن در شروع کو رب شرح لی صدری ویسر لی امری وحل العقدت من لسانی یفقه قولی رب یسر ولا تعسر وتمم بالخیر لا بالشر یا فتاح یا فتاح یا فتاح افتح قلوبنا وبك نستعين آمين ثم آمين يا رب العالمين نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سوال نمبر دو اردو میں ترجمہ کرے محترم و گران و طالبانو د کتاب د یویشتم نمبر درس تمرین مونږه شروع کړو او په دې سلسله کې مونږه درې درسونه وویل. د تمرین په تیرو درو درسونو کې مونږه د تمرین لومړی نمبر سوال عربي می ترجمه کړي دا حل کو، او د دې سوال حل کولو په زمن کې مونږه د مرکب اضافي استعمال هم زده کو، او دین علاوه مونږ دا خبره هم زده کا چې په اردو ژبه کې د مرکب اضافي پہچان څه دی، او دین علاوه مونږ په ظروفو کې یو دا عند استعمال زده کو، بل د امام او بل د بین او بل د څه د وراء استعمال مونږ زده کو. په ظروفو کې مونږ یو دا عند استعمال زده کو، بل د امام بل د بین او بل د وراء استعمال مونږ زده کو. نن به انشاءالله مونږ د تمرین د دویم نمبر سوال د حل کولو کوشش کوو، او په دې زمن کې به مونږ په ظروفو کې یو د خلف استعمال زده کو، بل د امام او بل د وراء دی استعمال بس دکو، او دین علاوه بونگا د مرکب اضافی استعمال هم زدکو. نو رازی چی تمرین شروع کو. دا وګوری مصنف رحمت اللہ علیہ فرمائی سوال نمبر دو اردو میں ترجمہ کرے، اردو میں ترجمہ کرے. الان دی تاسو وګوری مصنف رحمت اللہ علیہ یوسو عربی جملی ورکڑی دی، او مصنف رحمت اللہ علیہ مونږ نه دا مطالبه او دا تقاضا کوي چې تاسو د دې عربي جملو په اردو ژبه کې ترجمه وکړئ. مخکې مصنف رحمت اللہ علیہ اردو جملې ورکړې وي، او مونږ نه دا تقاضا کړې وه چې تاسو د دې جملو په عربی ژبه کې ترجمه وکړئ. اوس مصنف رحمت اللہ علیہ په دې دویم سوال کې عربي جملې ورکړې دي، او مصنف رحمت اللہ علیہ مونږ نه دا تقاضا کوي چې تاسو د دې عربي جملو په اردو ژبه کې ترجمه وکړئ. خالد خلف الجدار، خالدون خالدون خلف الجدار، خالدون خلف الجدار. په دې جمله کې دا خلف الجدار دا سره دا مرکب اضافي دی، دا خلف دا سره دا ظرف دی، خلف دا ظرف دی، او دا د الجدار د پاره څه دی مضاف دی. نو خلف مضاف او الجدار دا څه مضاف الی، مضاف او مضاف الی چې را یوځای شو نو دینه مرکب اضافي جوړ شو، او دغه مرکب اضافي د موجود اسم مفعول محذوف سره څه شو متعلق شو. موجود اسم مفعول، او په دغه موجود کې دنه د خالد مطابق پټ ضمیر دی هوا، او دغه ضمیر دا هو ضمیر دا د موجود اسم مفعول د پاره څه دی نائب فاعل دی. نو موجود اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل هوا، او سره د خپل متعلق یعنی مفعول فيه خلف الجدار دینه څه جوړ شو، دینه شبه جمله جوړه شوه، او دغه شبه جمله د خالد مبتدا د پاره څه شو خبر شو، خالد مبتدا او موجود خلف الجدار خبر دینه څه جوړ شو، جمله اسمیه خبریه، خالد خلف الجدار، خالد خلف الجدار. خالد دیوار کے پیچھے ہے،
خلف الجداری دیوار کے پیچھے د دیوال نشاتا د دیوال نشاتا خالد خلف الجدار خالد دیوار کے پیچھے ہے خالد د دیوال نشاتا دے الحدیقۃ امام البیت الحدیقۃ امام البیت پدی جملہ کے دا امام البیت دا سر دا مرکب اضافی دے امام دا ظرف دے او دا د البیت د پاره څه دی د البیت د پاره مضاف دی او البیت ولا مضاف الی دی نو امام مضاف او البیت مضاف الی دا دوانه چې را یوځی شو نو دینه مرکب اضافی جوړ شو او دا مرکب اضافی د موجود نه بلکې د موجودتن اسم مفعول محذوف سره شو متعلق شو موجودة اسم مفعول محذوف او پدی کې د نپټ ضمیر دی د الحدیقتو د الحدیقتو مطابق هيا او د غپټ ضمیر یعنی د هيا دا د موجودة اسم مفعول محذوف ته پاره څه دی نائب فاعل دی نو موجودة اسم مفعول محذوف سره د خپل نائب فاعل هيا او سره د خپل متعلق یعنی مفعول فيه امام البیت دین سجو شو دین شبه جمله جوړه شو او دغه شبه جمله د الحدیقه مبتدا لپاره سره شو خبر شو الحدیقه مبتدا او موجوده امام البیت خبر دین سجو شو دین جمله اسمیه خبریه جوړه شو الحدیقه امام البیت الحدیقه امام البیت باغ گر کے سامنے ہے باغ د کور مخامخ تے تاسو ګوره دی خبر ته لغور کوي پدی خالد خلف الجدار کی مونږه موجود اسم مفعول محذوف راکو او په الحدیقه امام البیت کی پدی کی مونږه موجوده اسم مفعول محذوف راکو نو دا ولی دا ځکه چې مخ کی په مخکی جمله کی خالد مبتدا سو مذکر راغلو نو داغی مطابق مونگا چکم محذوف روح کو اسم مفعول نو آغا مصر روح کو مذکر روح کو او پا دی دویم جملہ کی الحدیقتو دا سر دا مونس را غلی دی نو دا دی مطابق پا مونگا سر روکا گو محذوف پا دی مطابق روکا گو نو کچونکی دا مونس دی نو دا دی مطابق مونگا اسم مفعول محذوف سر روح کو مونس روح کو پا خالد خلف الجدار خلف الجدار کی مونگا اسم مفعول محذوف مذکر موجودن رخ کو د خالدن مطابق او په الحدیقه امام البیت کی پدی کی مونږه موجودن موجوده اسم مفعول محذوف مؤنث رخ کو د الحدیقه مطابق مکتب المدیر امام المکتبه مکتب المدیر امام المکتبه مکتب المدیر دا مرکب اضافی دی او امام المکتبه دا مرکب اضافی دی مکتب المدیر محتمیم کا دفتر امام المکتبه کتب خانه کے سامنے مکتب المدیر محتمیم کا دفتر دا محتمیم دفتر امام المکتبه دا کتب خانی مخامخ دا کتب خانی مخامخ مکتب المدیر دا سر دا مرکب اضافی دی پدی کې دا مکتب دا سر دا مضاف دی او دا المدیر دا سر دا مضاف الی دی مضاف و مضاف الی چې راوځي شو نو دین مرکب اضافی جوړ شو دا مرکب اضافی دا سر شو دا پدی جمله کې مبتدا راغلی دی او امام المکتبه دی پدی کې دا امام دا سر دا ظرف دی او دا د المکتبه دی د پاره سره مضاف دی او المکتبه دی دا ولا مضاف الی دی نو امام ظرف مضاف او المکتبه مضاف الی دا دوانه چې راوځي شو دین سه جوړ شو دین مرکب اضافی جوړ شو او دا مرکب اضافی دا موجود اسم مفعول محذوف سره شو متعلق شو باقی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ نو دین سه جوړ شو دا امام المکتبه دا چې د خپل متعلق سره راوځي شو دین سه جوړ شو دین شبه جمله جوړه شو دغه شبه جمله د مکتب المدیر د پارسه شو خبر شو
مكتب المدير أو موجود أمام المكتبة خبر دين سجوش دين جملة اسمية خبرية جورشة مكتب المدير محتمم كدفتر ده محتمم دفتر أمام المكتبة كتب خانة كسامنه ده كتب خاني مخامخته مكتب المدير أمام المكتبة محتمم كدفتر كتب خانة كسامنه ده محتمم دفتر ده كتب خاني مخامخته الأستاذ بين الطلاب الأستاذ بين الطلاب پدې کې دا بین الطلاب دا سره دا مرکب اضافي دی باقی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ چې مخکی د مخکی جملو ترکیبونه تاسو ته یاد نو ان شاء الله د دې جملې ترکیب به تاسو ته مشکل نه وي الاستاذ بین الطلاب الاستاذ بین الطلاب بین الطلاب طلبا کې درمیان د طالبانو په منځ کې الاستاذ بين الطلاب استاذ طلباء کے درمیان ہے استاذ د طالبانو پامینس کے دی بیتی وراء هذا الشارع بیتی وراء هذا الشارع پدی کی دا بیتی دا مرکب اضافی دی او دا وراء هذا الشارع دا مرکب اضافی دی بیتی میرا گھر زما کور وراء هذا الشارع وراء هذا الشارع اس سڑک کے پیچھے ددی سڑک شاتا ددی سڑک نہ شاتا دا بیتی دا سر دا مرکب اضافی دے او دا دلتے کی پا ترکیب کی سر آغلے دے مبتدا آغلے دے او دا وراء هذا الشارع پا دے کی دا وراء دا سر دا ظرف دے او دا د هاذا الشارع د پاره سدې مضاف دی او هاذا الشارع دا ول سدې دا مضاف الیه دی هاذا دا اسم اشاره ده او الشارع دا سدې دا مشار الیه دی اسم اشاره هاذا او الشارع مشار الیه دا دوانه چې راوځي شون دي نو مرکب اشاری جوړ شو او دا مرکب اشاری دا وراء مضاف ته پاره شو مضاف الیه شون وراء مضاف او هذا الشارع هذا الشارع مضاف الی دا دوانه چې راوځي شون دي نو سجو شي دي نو مرکب اضافي جوړ شو باقی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ دا مرکب اضافي دا بس پورې متعلقي موجود اسم مفعول پورې بس کی متعلقي موجود اسم مفعول سره بس کی متعلقي نور ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ بیتی میرا گھر بیتی میرا گھر وراء هذا الشارع اس سڑک کے پیچھے ہے بیتی میرا گھر زما کور وراء هذا الشارع اس سڑک کے پیچھے ہے ددی سڑک نشاتا دے بیتی وراء هذا الشارع میرا گھر اس سڑک کے پیچھے ہے زما کور د دې سړک نه شاته دی المدرسة وراء تلك البناية المدرسة وراء تلك البناية په دې کې دا وراء تلك البناية دا سره دا مرکب اضافي دی وراء دا ظرف دی او دا دلته کې دا ظرف دی دا وراء دا ظرف دی او دا د تلك البناية د پاره سره دی مضاف دی او تلك البناية دا ولا مضاف الی دی تلک دا سری تلک دا اسم اشاره دا او البنایتی دا مشار الی دی نو اسم اشاره تلک او مشار الی البنایتی دا دوانه چې راوځي شنو دین مرکب اشاری جوړ شو او دا مرکب اشاری دا وراء مضاف ته پاره سه شو مضاف الی شنو وراء مضاف او تلک البنایتی مضاف الی دا دوانه چې راوځي شنو دین مرکب اضافي جوړ شو او دا مرکب اضافي چونکو تاسو مخکې وګورئ المدرسه تو سره غلې دي مؤنث راغلي نو دلته به موږ چې کوم محذوف روکاګو موجودن روکاګي موجودن روکاګو یا ثابتن روکاګو نه به مؤنث روکاګو یعنی که ثابتن روکاګو نو ثابتتن به روکاګو
او که موجودون روکاگو نو سبر روکاگو موجودتون ځکه چې مبتدا سراغلی دی مؤنث راغلی دی او دا محذوف په موږ د مبتدا مطابق دلته کې روکاگو نو وراء مضاف او تلک البنایه مضاف الی دا دوه چې راوځي شون دي نو مرکب اضافي جوړ شو او دغه مرکب اضافي د موجود نه بلکې موجودتون اسم مفعول محذوف سره څه شو متعلق شو موجودتون اسم مفعول محذوف او په دې کې د نه پټ ضمیر د المدرسه تو مطابق هي دی او دغه هي د دې موجودتون اسم مفعول محذوف ته په رسد نائب فاعل دی نو موجودتون اسم مفعول سره د خپل نائب فاعل هي او سره د خپل متعلق یعنی مفعول فيه وراء تلك البناية دين سجو دين شبه جملة جوڑا شو او دغ شبه جملة دا المدرسة تو مبتدا دا پارس شو خبر شو المدرسة تو مبتدا او موجودة وراء تلك البناية خبر دين سجو شو جملة اسمية خبرية المدرسة تو وراء تلك البناية وراء تلك البناية اس امارت کے پیچھے دا اغ امارت نشاتا دا امارتنا دا ابادين شاتا المدرسة وراء تلك البناية مدرسة اس امارت کے پیچھے ہے مدرسة دا امارتنا دا ابادين شاتا دا الخادم داخل الغرفة الخادم داخل الغرفة پدی کہ دا داخل الغرفة دا مرکب اضافی دی باقی ترکیب ان شاء الله تاسو په خپل کولای شئ الخادم داخل الغرفة داخل الغرفة کمرے کے اندر کمرہ کے دن کمرہ کی دن الخادم داخل الغرفة خادم کمرے کے اندر ہے خادم په کمرہ کے دن دی دار الطلبة وراء المدرسة دار الطلبة وراء المدرسة پدی جمله کې دا دار الطلبة دا مرکب اضافی دی او دا وراء المدرسة دا سره دا مرکب اضافی دی دار الطلبة طلباء کاگر د طالبانو کور یعنی هاستل دار الطلبة طلباء کاگر د طالبانو کور یعنی هاستل او وراء المدرسة مدرسة کې پیچھے د مدرسې نشاته دار الطلبة دا مرکب اضافی دی او دا دلته کې په ترکیب کې سره غلې دی مبتدا راغلی دی او وراء المدرسة دا مرکب اضافی دی او دا بیا د خپل متعلق سره چې راوځي شي نو دې نه بس جوړ شي شبه جمله به جوړ شي او دغه شبه جمله دا دار الطلبة مبتدا لپاره څه دی خبر دی مبتدا خبر دی نه څه جوړ شي جمله اسمیه خبریه دار الطلبة طلباء کاگر یعنی هاستل وراء المدرسة مدرسة کے پیچھے ہے دا مدرسی نشات دے دار الطلبة وراء المدرسة طلباء کاگر یعنی هاستل مدرسة کے پیچھے ہے الحمام وراء المرحاض وراء المرحاض دا سر دا مرکب اضافی دے وراء المرحاض بيت الخلاء کے پیچھے د بيت الخلاء نشاتا د بيت الخلاء نشاتا الحمام وراء المرحاض غسل خانه بيت الخلاء کے پیچھے ہے الحمام دا ستوي دا غسل خانه توي او مرحاض دا ستوي دا بيت الخلاء توي الحمام وراء المرحاض غسل خانه بيت الخلاء کے پیچھے ہے غسل خانه د بیت الخلاء نشاته ده فاطمه تو قریبه من الوالدتی فاطمه تو قریبه من الوالدتی د دې جملې ترکیب به ان شاء الله چې کوم را روان دویشتم نمبر درس دی د کتاب په دغه درس کې به ان شاء الله کو د دې فاطمه تو قریبه من الوالدتی د داسې قسم جملو ترکیب به ان شاء الله مونږه دا چې کوم را روان نمبر درس دی دویشتم نمبر د کتاب په دغه درس کې به ان شاء الله زده کوو فاطمه تو قریبه من الوالدتی فاطمه والده کې قریب ہے فاطمه د مور سره نږدې ده نو اوس راځئ چې کتاب ته لاړ شو او د تمرین په باقي حصہ باندې ځان پوه کړو
دا تاسوګوري مصنف رحمت الله علیه فرمای الفاظ کے معانی دا الفاظ و معنی دا تاسوګوري د دې الفاظ کے معنی عنوان لاندې مصنف رحمت الله علیه د هر تمرین په اخر کې د هر درس په د هر درس د هر درس ته تمرین په اخر کې د دې عنوان لاندې زیات تر هغه الفاظ وروړي د کوم استعمال چې په درس یا تمرین کې تیر شوی وي نو بار بار دا خبره بیان شو چې د درس او تمرین شروع کول نه مخکې تاسو دا الفاظ یادوي نو بیا به درته ان شاء الله درس هم اسانی او تمرین هم درته اسانی دا تاسو غوري آینده غوري دا په تمرین په درس کې د دې استعمال تیر شو په تمرین کې د دې استعمال تیر شو دا سیدا ټول الفاظ دي زیات تر دا هغه الفاظ دي د کوم زیات تر دا هغه الفاظ دي د کوم استعمال چې په درس یا تمرین یا پدوانو کې تیر شو آینده پاس سرا جارون پڑوسی گوندی بینا درمیان پمینز بینا درمیان مینز بینا درمیان مینز مکتب المدیری محتمیم صاحب کا دفتر دا محتمیم سیب دا پرنسپل سیب دفتر بنایتن عمارت آبادی اماما سامنے مخامخ داخل اندر دننا وراء پیچھے رستو حمام غسل خانہ غسل خانہ خلف پیچھے رستو گرے دا وراء دام دا پیچھے پمانہ باندھ راضی اور دا خلف دام دا پیچھے پمانہ باندھ راضی دا دوانا الفاظ دا وراء او دا خلف دا دوان دا دیدوان الفاظ معنی دا پیچھے یعنی رستو مرحاد بیت الخلا بیت الخلا او یمین یمین دائیں خی طرف یمین خی طرف دائیں خی طرف شمال بائیں گس طرف خارج باہر بہر نافذت کڑکی کڑکئی کڑکئی د پاره یو لفظ مخکې مونږ زده کړو شباکن دا شباکن لفظ دام د کڑکئی د پاره راځي په عربی ژبه کې او نافذتن دا لفظ د کڑکئی د پاره راځي په عربی ژبه کې نو نن د پاره بدون کافی وی باقی به ان شاء الله بیا وو الله تعالی دې مونږ ټول ته علم نافع را نصیب کی آمین وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و اصحابه اجمعین برحمتك يا أرحم الراحمين.